السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټ دی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دا ویډیو شیر کوم دی خیر اترا دی سنډے ریز دا او 4th of July 2021 4 July 2021 دی ایتوار ریز مو یا پدی مو کا په پېښور صدر کې موجود یم ټیم تقریبا 12:30 بجې ټیم ده او څنګه چې تاسو ته پاتې لکه مخکې تقریبا تیری تور مو یره غلی وو پسې بلی تور مو یره دلته کې چکار را لګولې و خو په ایتوار پریز لکه د لاکډاون دی واجې چې کوم نه نو بازار باندې دو صدر بازار کتل شي ټول بازار باندې چند سو وړو وړو دوکانونه سټورونه دا کولو دي او رشم نشته او شیخ صاحب مجید او سیکندر ای مو سره په دې ټریپ کې دی هغه هم پکې دا سلام دی بیا به چا کار پکې ولا غو شوړ غو نه کیده اوارو خیر سره ټول مسافر دا سلام کوم نن دې سنډي ټریپ ته او رضا رضا او په دې خیر سره غوډم یې انشاء الله تاسو مسافرون ته پکې دا سلام کوم ویډیو ته پکې وګو او بس خو خبره شته نه لا دی کی خیر خو میلا غدل تم لګی دی میلی سمندر دی میلا پیری دا اول سیکن دی پکې سلام کوم کی سلام کوم دا ما ته نو مسافر دا دا سلام څه ته تغری خو څه در باندې نه سنډي دا ایتوریز دا په دې مقاوله ومیا تشمی وولو تشمی وولو وزن به ګوري صحیح مخ نه دی غاټي بدا پیدا نه دی غاټي دا لري ورته خو دا شیشه را وستله شیشه شو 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 مولا سعید دا وره جی چلتا پیرتا دکان چلتا پیرتا دکان دی بلا بغیر غورا چې خالق دین پکې وینې دا سره غاټی لګی ما او دا صحیح وي دا صحیح وو دا صحیح دی بغیر نه ری دی دا صحیح زبردست ماما لګ دې سره تو شپه جی پس نه راکی او صحیح یې ګل ګل جون لیور غونې چاله جون لیور چې هغه کوټ دی دا بس پاجې ته پدیا سي او دو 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 او چا وته دا ګوره دی بلای دا د صحیح دی دا صحیح دی دا صحیح دی ډاکټر وین دی دا صحیح دی ډایمونډ شیشه ده پرسول نه پرسول کاپی ده دا به کوم شی ورو دي زنه ګوره ما خلې وزن تا دو غالی جی او گره وینزر او دقا چامن او سرا دو لیچی او دقا پنیر او دقا دو مشر ده ماما ناسته زونت دو سپر خونه که جود کرده میر نبچ کدو ده بارا چونکه گرمه موسم نه او بس اخپلا خلالا نوزی پا دیسته در بازار که ناسته دقا ماما ما خاما پوره ناس به بازار بنده نه ایتوار پرست چوپی بیا نگوره جی وینزر یلا بوک نعمتونه جامن دیر موڑا موڑا بی دا صدر بازار ګوره ټول چې کوم لګه ستر ستر سټورونه دي ټول باندې اره که په دې نه څه کوي څوک دی زه نه بس مو یا به وزو ودره خپل یو
دا پزلونو زمو پکې دا غره صدر کې ولې دوه دی پکې هلو هاي دا سلام السلام علیکم می مورونو څنګه چاله شي او دا سره چې خپل ورو نه ولې په صدر کې زه دې هغه تر غلم بلور پر دې تا هغه باندې وي ګره باندې مې کوي دوه باندې کوو باندې مو ها او څه کار یاد کړو کو کنه جزا کلم نگی نا کوڑے مو پارکنگ کی طرف ولے دے بس کو بڑے 10 منٹ میں لائی گیا حالا دو ویزا تو کو ہوم میلی نو ذکر رہو خدا پر چلو صحیح جو میرا میرا بونی فضلو نو داو دا مخ کی بلور پلازا دا دو پٹی مسجد دے دا مو فما دا ټول صدر بازار نا مخ کی اخو پوری بلور نو جبنا جوانی کون مانی در مانی سیم کون سیر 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 دغه شي او شیخ دیده ده زر اوله ما روان کرده میده او گورو که کلووی کلووی جانی کان وله داغه مخامخ جانی کان وله ایسکریم وله او پاس فودم ده ورسرا او دیپ لجی کم نه در طول لجی کم ده لیدیز آقا دی حمزه کلیکشن حمزه برادرز هرشین هم ده مارشین یہ دفترم دے مخی یہ دفتر دے دغه دی زاوس ورته شیخ سی د سړي طبيعت تکي دا روشه صور دی دانه دا دی نظر لګي سکندر په ګوډي باندې ویلاله مې د شپوت د خیال نه ګوډې دیونه وای جو سکندر سکندر دې بیگا کلوز کیو زه تیرو فاست فود برګر وغیرہ دا مخامخ چې کوم دی ارشین دی دا غږ کې چې کوم دی نو زیات تر دی لیڈیز دی پورا جی کم سوٹنے وی کپڑے وغیرہ وی دوری جی بس دقا دا دی خیال سر روانیو چاکار لگو اوپا کی مش مشین ټیم ده تقریبا س ټیم ده سکندرا ټیم ده رورا ټیم ده وای 12 بچک 40 منټ 12 40 وای چې شل منټه کامې واشوا نن تا ګوره مو پارکینګ ځای کې درولې ده ان شاء الله اوس وروونی په لاره لاره دا به کلی په خوري نو بس دې خیر سره پارکینګ نه راووتو شیخ صاحب درایو کوي او اوریجنل ریبن هغه اوخست پولیس دی که ریبن پولیس دی ته پولیس دی نه زنی ما خوب بس با می شوی پا سو دولار رو شوی؟ 200 پوند 200 پوند ده یا تا دولار یا دو ما دو پا دولار کی وشوی دو جی کم ده دیر چشمو تا خوشحال ده دو پا 200 پوند وشوی کنا وشوی پاکستانه 200 پوند خواه دو سا صدر بازار نمو یا وزوی دسی مخی دپلا لیفت سایت تا جی کم ده نو جی پی او دا جرنل پوست آفیس پاکستان نه نه پاکستان پوست آفیس شیخ بار گرمی ده یرا بار خو گرمی نه ده بار ډیر سخت سوړل ده سومره بوی یرا تقریبا نن خو دسی موسم دسی ده کنه بچن نه بوی نه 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 نن نن بسوی یرا وی بولن دسی 70 72 کې دا یا الله خیر کې نو دا سٹیټ بینک اف پاکستان
د مخامخ بلډینګ دی او دیبل چې کوم دی د ډینز ټریډ سنټر بس ټولو کتونکو ته سلامونه د جانز چې کومه لا کا بیکری ده دنه د مخامخ د ګوډي ورته ویلوړ دی او مخکې چې کوم نه شیراز بروسی شیراز رونق شیخ بکډیری از ریډی کی کړی دی مولا کته نه دی ډیګی کړی ته به غره زری ډیډی سور بھائی ته به کی سویا سور بھائی ته تاسو سلام څومره مسافر شم یو کوټه ته تاسو سلام ټول جن غړي نه سپیشی دی شیخ او دوا وړو مشمو دی اسماعیل له ونوما او بل یحیی نو هغه تم ډیډی دا سلامونه د شیراز رونق او باسیتا رضوان تا دا ټول د چې دا کوم دا وړو وړو ماشومان دي دا هم ډېر له کومې د چینل په شوق باندې ګوري او خټک صاحب ته ډېر ډېر دا سلام ملک نیاز بهادر تا امیر راو ما ته دا سلام نو په دې سلام ملک نه دې مخې سره را یو را یو شو ګره گورنر ما شو گورنر ما شو مسلم ما شو رشید الله ما شو ټول رشید محمود دي شو محمود ټول و غیره مرزاده به یې شو دا ټول سمرا ملګری سمرا امریکا کې صحیح مشیرون کشیرون چې سمرا په پاره کوم کې دي ټول ته دا سلام او ای جی دی مجاهد دی دوبه ګروپ ته دا سلام او دوبه ګروپ سعودي عرب ګروپ ملیشیا ګروپ انګلند ګروپ ناروی ګروپ آیرلینڈ پرتګال جرمنی اٹلی امریکا کناډا ملیشیا کې دې خاله کناډا ټول زینو کې سلامونه او بس د کینټ ایریا نورون بیا دغه وروته دغه شیخ صاحب چې کوم طرف ته د ډرایوینګ کوي نو ستاسو هغه طرف ته دغه پېښور میوزیم دا گورنر اوسته دغه پېښور میوزیم اجازه سره زه چکار لګوم بالکل بالکل لاور ټریپ کې نو بس لاور ټریپ لاور ټریپ کې دا خپل مصروفیات مصروفیات دی وجنه بس زه د سیو ما چې یو کې نو ما مو کور بس لاور بل بل خبره دار شي شاته چې دیدل شي شاته بل خبره دار شي بس خیر سره سند ټریپ مې او چې زه چکار پکې ولګو د سیو دوا کور و امو کول او به په شاور تر ترته شولو بس څوک مسافرونه د ویډیو ګوره مشتر د واسلام خوستر عمر سعید مته ډېر د واسلام ما ته وی دې طرف نه ورته ډېر د واسلام او به می نوب کتا شو سی پلو کجی تا شو هغه ته ډېر د واسلام ما یو دوا وړ نور دی عبد الرؤوف نو مېره شبیر د می ویډیو ګونی ګوري یو کمرون دی ها عبد الرؤوف ته او کمرون ته ټول ته سلام هغه ته ډېر ډېر د واسلام ما دې سو کی ګوره د واسلامونه قبول کې او د ویډیو کې راځه تاسو بخښه شي انجوای وکي او انجوای ونه ولې بس دو شپه د چشمی به مون خوښ شي سعیدی کنا خاندو دی پورا وٹے کے کہو گنا بجی شیخ آتا آسی کندر چی پیلے گیا ہے ناوز پین کو او گنا آپ کی ویر کم انا ویر نکی بورے آ ویر نکی نو بس دو پدی مو کمو یا خیبر بازور کی دغه یو ځل بیا به وزو کی سخونه بازار طرف ته دغه بازارونه په پېښور کې دغه بازارونه دي نور سخونه شته دا پکې لوی اسپاتول له لیډی ریډینګ سکندر جرو شي به نجا سلامونه شي علا کا سٹور کې بس موږ سلام پیښ کړو نه خیر دی خیبر بازار بیا باندې دا ټول الکترونیکس شاپ سی دا ټول د ګولې نه دي لاک ډاون دی واجی باندې نور مریض شیخ دغه چې دی ریکشو په شو ته تصویر لګیدلې وی صحیح نه ده دا خدای سلیمو ملیمو لر تصویر نه وای ترون دی نه وای ترون دی څه کاوه چې ته لګیدلې وی صحیح نه ده نو پرابلم نور بم فیمس شي فیمس ورا مشهور به شي مشهور خلک به پیه دي دوری چا چې وسار دي تاسو نه ته پټو به شو ته لګیدلې دا خبره خدای خو بس ګوره دا خو مشهورتیا مشهورتیا خو مې څه کوم چې نو زه درې سلیمو طرف ته دا پوس لیډی ریډینګ اس پټول طرف ته دو چې کوم نه نو کوبله ټونا ورته پولیس سټېشن دو کابلی دا
دپلا دا او دا اوس پدی مقام یو کی صفانه بازار ته انټری وکړه شربت ولای جوسونو ولای کیر ولا پاره باندې رش لکه شتا ده په باندې روزګندره ورغوزی روزا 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 چې لای بازار خو مو یې وګورو خالګي مو ګوري خو یو ډیر لیدل ده خو راپکی کیر ولا ده کې نن نه مای مو یې ولا ده مشهور ده فیش پر باندې جوړي او د دې پلا شیخ شیخ پنساری دغه هم باندې لاوری سویت دا مخامخ داو شده خواه شیخ سیب خواه مزا کنه تاریخی یادگار جامع مسجد قاسم مدی خان دلگر و بازار دیده که دی چاپ خیشوی در ترکاره مسالی و غیره دی خوراک سامان دلت زیاد میلویگی شیخ اتا پوی نشوی چی دادا چشمی سی شی تاو خستی تیک تاک دی پارا دیکی بازی تیک تاک جوڑه ای سکندر خود تیک تاک نکی سلاموشن کئی سلاموشن کئی آئی ڈی پا کی جوڑه کڑی سلاموشن کئی و تیک تاک مکتاک نکی ریجی لگی ایجی بگی دا اسمو یا دی خیر اصرا دلگر و بازار نرو تو شو تا پیپل منده پاتی شو دا اس چوکیدگار ده دل تا که بار جی سمر کرنسی وی پوند دولار ریال درهم دینار افغانه او د نورو ملکونو کرنسی دي دغه لکه ایکسچینج کیږي بدلیږي ونن چوکې چټه ریس دا سنډي نو یو خو لاک ډاون دی واجی او بل لگا کرونا وایرس دی واجی د بازارونو دغه مخامخ اندر شیر بازار دی ګولد ګندګیرا پنجابین رو رسیدو تاسو ایس نامو کې ګیر دغه څنګه جابین ډیر فلګ لري ورته کوم پون نه به سه ګوري څنګه جابین ویلی نو هغه سره موبایل شته کنه څنګه جابین ور ډیر فلګ اني به ودی ها واه سړي ګلې نه کی مور مور دا غني څنګه جابین لکیر کی فقیر لکیر کی فقیر شهریار بایت سلامونه شهریار بایت شمشل دغه سلام انسپکتر صاحب ته سلامونه کریم دیتا ابرار دیتا اجی صاحب دیتا او اجی صاحب د فیملی ته یو ځلی بیا مو یو مبارکی دی وړی کی ماشوم د پیدایش په خوشی کې پیش کوو انسپکتر صاحب دیتا الله پاک دې ورته نیک عمل ستر کی ټول فیملی ته سره یاره خستی دا اوس په دې مقام یو په اشرف روډ په پېښور کې دا غره روان یو دلته کې زیات تر دوکانونه دا کریانی ولا وریجې شپې دا دالونه کورخي نړۍ چینی دا سامانونه ډرای فروټ دلته کې ملاویږي دلته یو هم دوکان دی بارا نمبر شاپ دی او چونکې نن سنډې ریز د مارکیټ باندې دی نو دې کې مویه تره کینی حاجي صاحب صادق خان یې مویه تره دی صادق صادق کا هغې پکې کینی زامن یې کینی دا غا بی ار ٹی بی ار ٹی چې ته وې نه مو ته ګندګی خبر راځي زيرو سينو کنه کنه زيرو سينو زيرو سينو په ماده د با مخ کې ټون کې بیا راته وی شي غدې نه ته اوس نه دا پوز دې کې لوټین پروت کنه شاور اوسه بل څه لګولې نه فورېور دغه بالا حصار ده کله بالا حصار فورت نوګره جنډا پرې کیدلی ده
لیفت سایت ده کوم ده نو دو پروویژنل اسمبلی صوبای اسمبلی مخکې چیک پوسټ روسی موبایل به باندې بیا باندې مخکې چې ټرن کې راتو ویج یو ټرن کې بیا بیا وده دو دا په پیسي یو ټل ده مخامخ او دې په دوه کوټس دي سپریم کورت برانچ ده او لگا ای کورت سی اپلا نو رجی کم ده نو ده کچارین ای کورت سی محک می موسمیت والا دو دفتر ده خواه ویدر فورکاست آقا والا اپلیه نا تکنالوجی شتا کنه تو ده ایل چی نور که ای اللہ پا کھو تو ده ایل چی چی بیسال وریز ده باران ده یا سینه توفان امکان شتا لگا اخبال پیشنگوی زیره ای لگا لاد نبسه شیخ الامنن زا امبولنسی ایدی والا دسی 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 سا دا جینا پارک دخم پیشاور که زور پارک جینا پارک چوینه دغه ځای کې مخکې فردوس سینما او اوس آس سینما وغیرہ سیستم خادم دی اوس د هوټل پکې جوړ شو خپل سیټ ته به توشي یو ټرن کې خپل جلیل کبوبی دی څنګه چاله شیغه کبوب وای نه نه باسه کې مخکې مخکې دا چوک دی دا چرګانو چوک باندې مشهور دی ټرافیک هډ کوارټر دی دلته دا د کبابو کړی نږدېدي د جلیل کباب یو مو سره جلیل شته په هندیان کې سلام ورته پېښ کړه جلیل ته هم سلام جلیل نه چې خط ګیرو په ډرسن پوسټ پچات بہت ہے ڈیزل گوڑی سے خاندان ہے اس سے کہ وہ ٹیپ نہیں ہے ابھی دے ہاں گورا سام سے گوڑے ڈیزل نہیں سی جی تو نہیں نہیں دے کہ دو ہوٹل جوڑ شو فردوس سنیما پر دے بندے شستر ہوٹل لے خدا بس مجھے اپنے گلے طرف تو توی جو پیشاور کے جیو کمزے محلہ پیر ہدایت اللہ شاہ دو گلے دا انہیں لے شو سینما نن دو مارکیټونه باندې دي دا لوی لوی مارکیټونه دا د کپړو د هول سیل مارکیټونه دي نو ځکه راش نشته کنې دی ځکه ګوړه به نشي ټرک کوي ځینې دا ټول مارکیټونه دي د کپړو رولو جی پیشاور کے اخبل جی کو مالا دا خٹا کویلا قتل شی جی تعمیر 1980 کی مجھے دا پور جو مشتاق دل دکی بس دیتا رولو دوبل خو پی جانے گا دانا پی جانے خیر سنگے لگا صحیح ہے بس دل ترولو انشاءاللہ شل منٹ دل دا بدیس را گاپ شاپ لگو گیا بسو دی خیر رہا ریا او بکیل جو داما و دوسی کندرا انشاءاللہ پاشا دیتا خیر پر پاشا دیتا دمی تاڑو ضرورات لگا نی پیش کی جو خو با دیر جیان خدا صحیح جو بجے دے اب بس دی خیر سر رگری ہو دی مشتاق تی خیر سر خورتا
Carry on, carry on. Ciao, biscuit. او خدای دې موسم شکی په ټولو باندې چې څوک بیمارانی او خدای دې روح کی امين او نور سرشت نه وي دا چې توه ما نور مې در پاته سو ټولو ته چې څوک دو غوره مې در پات ډېر ډېر د وسلام ډېر مې رواني بس د خیر سره مو یلا شل منټ مشتاق دې سره غاب شپوله او ست نه روندي مو غله کړي در په وځو شیخ صاحب سره د سکندر شاته نوسته انشاءالله په لاره لاره دا ته شورټ غوندې کې ویډیو کلیپ ریکارډینګ کوو بیا به د نه اجازات اخلو دوست بار مو یو جی ټی روډ ته راووتو د محلې نه راووتو دغه دی اوس د جی ټی روډ مخکې بشنغری لوکار اوسي بیا هغې نه مخکې ګلبهار بیا جی کې می لوکار بس د سنډې پریز باندې دا دکانونه تقریبا وایه چې تاسو په خپله ویډیو کې حالات لیدلی وي ټول ارثه باندې خیری کې سنډي ټریپ ته انجوای کو وړي کې غونډه کې شارټ غونډه کې ټریپ وابل څه شو اډر لکار مون نکړا وګا نا شارټ ټریپ وړي کې غونډه کې ها او پېښور مو ته وشه او باند خو دمو مو ته په باند وشه او او ني څه دوی ولې سکندر بورا کې سي سکندر بس نن روان شو چې کني چې چکار بولې کو سنډي ټریپ و انجوای نو بس انجوای یو کولو ها او بس کدي ټریپ کې څه غلطي شي مو فی غړو باید خیر سره سره مې د ټریپ اختتام پذیر شولو بس نور څه خوښ خبره شته نه تاسو به د ویډیو خوښه به وشي او بس موږ ته به اجازه تر کې انشاء الله تاسو نه اجازه ته خلو او بس لګه شند ما بس بیا خلو خیر سره بالکل جی بس دما و بیا خلو به دی موږ بس مو یا د ګلباری دو کې نه راوړی او بس مخکې دا جی کې ملو کا دا انشاء الله جی کې مې پوری ریکارډینګ دی او بیا به د نه اجازه ته خلو څنګه سی ګندرا ورا چې دا ویډیو سټاپ شي بل بیا وځو دوه چیکې ملو کا دا اډا دا چیکې سلامونه اپ لا یاجی صاحب د مرحوم رئیس او هوټل اسپیشلی دا سلام محمد زیب ته جان زیب متا ټولې فیملی ته موږ دې طرف نه ډېر دا سلامونه بس دا ما بولو بیا به بل نوی کلیپ سره بیا روزو تراغه پوری الله حافظ والله پامان